بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام ستړي مشئ. زه شمس الله هیلمن مو د دې ساعت خبرونو ته هرکلی کوم. د بلخ ولایت د امر بالمعروف او شکایاتو اوریدو ریاست په مزار شریف ښار کې د اصلاحاتو راوستو په موخه د نظامي لیکو څخه نظارت او ارزونه وکړه. تازه امیر المؤمنین امر کړی چې ټول نظامیان باید ځان په اسلامي اصولو سمبال کړي. د بلخ ولایت امر بالمعروف نظامی مسؤل وایي د امیر المؤمنین د لارښوونې او امر پر اساس په ټولنه کې د بې نظمۍ مخنیوی، بشپړ اسلامي حجاب مراعات کول، همدارنګه ټول نظامیان باید خپل صورت، لباس او ویښته د شریعت مطابق جوړ کړي چې په همدې موخه په مزار شریف کې د نظامی لیکو څخه نظارت او ارزونه وکړه. زموږ د نننۍ چکمین چې تقریبا نن دویمه ورځ ده، د دې موخه او مقصود دا ده چې موږ خپل نظامیان اگر چې د متخلفینو کچه پکې ډېره کمه لیدل کېږي، موږ دې غواړو چې په طریقه مسنونه سره زموږ ټول نظامیان باید چې آماده وي. یوازینی مقصود پکې همدا ده. همدارنګه د دې ادارې یو شمېر مسؤلان وایي هره ورځ د افغانستان اسلامي امر ټول فرمانونه پر ځان عملي کوي او د منکراتو مخنیوي لپاره هڅې کوي. خپل څوړي به نظامیان په سنت طریقه باندې برابري چې هغه درې قسمه سنت دي د نبی علیه السلام، نو دغه په د فرمان د تطبیق پر برابر باندې موږ راوتلي یو چې پینونه مو اچولي دي چې د موږ امیر المؤمنین فرمان تطبیق سي. په پام کې ده چې د امر بالمعروف ریاست به هره ورځ د مزار شریف ښار په بیلابیلو سیمو کې چیک پاینټونه هم ولري. په مزار شریف ښار کې د پنبې او غوړیو په یوې تولیدي کارخونه کې له 80 څخه ډیر کسان کار کوي چې په 4 ساعتونو کې له پنبې دانې څخه 6 ټنه غوړي وباسي. د بلخ ولایت د جینافریس فابریکې رئیس په خبره د یادې کارخونې څو پایي ماشینونه چې زاړه او له کاره لوېدلي وو د پراختیایي پلان په اساس به ډېر ژر بیرته فعاله او په کار پیل وکړي. یو کال په جریان کې موږ انشاءالله زیاتې لاسته راوړنې لرو. پس له 20 کالو مو فابریکه فعاله کړې ده. د فابریکې ډېر ماشینري چې هغه غیر فعالې وې یا اکثره تخریب سوي وې یا هم بعضې برخې خرڅې سوي وې، هغه مو دوباره په ډېر کم مصارفو باندې د پنیو تخنیکي اشخاصو افرادو په وسیله باندې فعاله کړي دي. همدارنګه د پنبې د پروسس دغه کارخونې مرستیال وایي د یادې فابریکې ځینې برخې چې غیر فعاله وي د اسلامي امارت په راتګ سره یې ډیری برخې بیرته فعاله شوې. ښاغلی براتی ټینګار کوي که چیرې د برېښنا د پارچاوۍ ستونزه حل شي نو کولی شي چې په 40 ساعتونو کې 90 ټنه دانه لرونکي پنبه پروسس کړي. همین فابریکای ما به پای استاد شاه اشتغال زایی به جوانای ماست. جلوگیری از رفتن جوانای ما به خارج از کشور به کشورهای خارجی جلوگیری میشه و هم برای مردم ما یک لقمه نان پیدا میشه. په همدې حال کې د یادې فابریکې کارمندان د اسلامي امارت دا ډول بنسټیزو کارونو د ترسره کېدو څخه خوښي ښایي. دوی له مرکزي حکومت څخه غواړي چې دا ډول نورې مهمې کارخونې بیا فعاله کړي. په پام کې ده چې د دغه کارخونې دویمه برخه به هم فعاله شي چې په فعاله کېدو سره به 200 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. او د بلخ ولایت د طبیعي پیښو سره د مبارزې ریاست د خپلو بشري مرستو د ویش پر دوام په مزار شریف ښار کې یو شمېر بېوزلو کورنیو سره د خوراکي توکو او ژمنیو جامو مرسته وکړه. د بلخ ولایت د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست د انسجام مدیر احمد شریف اشوفته وایي چې په مزار شریف کې په یو شمېر بېوزلو کورنیو سره مرسته وکړه چې پکې غوړي، وریژې، لوبیا، بوره او اوړه شامل دي. یو شمېر هغه کورنۍ چې دغه مرستې ترلاسه کړي د بلخ ولایت مسؤلینه مننه کوي او زیاتوي چې د روژې مبارکې میاشتې پر رسیدو سره دوی سره لا زیاتې مرستې وشي. د یادونې وړ ده چې دغه بشردوستانه مرستې د رفاه اسلامي موسسې لخوا په فقیرو خلکو وویشل شوې او په یاد ولایت کې له څو میاشتو راهیسې تر اوسه پورې په زرګونه کورنیو سره مرستې کړي. د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا و د دې مهال خبرونه. تر بیا ښې چارې.